سلام کران لیدونکو ده نن ورځ سو تازه مهم خبر نو تا خره غلاس لمنه یوټیوب چینل څخه د مقاومت په نوم جبهه په کاپیسا کې د درې طالبانو د وژلو ادعا وکړه. د افغانستان د مقاومت په نوم جبهه ادعا کوي چې په کاپیسا ولایت کې په یو برید کې د طالبانو 15 کړیو تا مرګ ژوبله اړولې ده. د جبهې په ټولنیزو رسنیو کې په یو خبره کړي بیان کې ویلي چې د زمري د دیرشمې په شپه یې ځواکونو د حصی اول کوهستان ولسوالۍ په مرکز کې د طالبانو پر یوه مرکز برید وکړ چې په نتیجه کې یې درې طالبان ووژل او دوه نور یې ټپیان کړل. د بیان له مخې د مقاومت جبهې غړیو ته چې دغه برید یې ترسره کړی زیان نه دی رسېدلی. د جبهې همدارنګه ادعا کړې چې په بدخشان ولایت کې د تېرو 12 ورځو په نښتو کې له 30 زیاتو طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې. د طالبانو د حکومت چارواکو د مقاومت د جبهې د دغې ادعا په اړه څه نه دي ویلي. خوبی وای ایرانی پلاوی موندلی چې هلمند سیند کې اوبه کمې دي. افغانستان لپاره د ایران د ولسمشر ځانګړي استازی او کابل کې د ایران سفارت چارسنبالی حسن کاظمی قومی وایي د ایران د اوبو برخې متخصصانو تایید کړی چې سږ کال په زمري یا اسد میاشت کې د هلمند سیند د اوبو کچه له نورمال اوبیزه کاله کمه وه. هغه دا څرګندونې د ایران د یو فني پلاوي لخوا د افغانستان د اروزګان په دهراوت کې د اوبو کچې معلومولو تمځای له کتنې یوه اونۍ وروسته کړې. خو ښاغلي قومي پر دې هم ټینګار کړی چې په هر صورت د هلمند سیند په اوبو کې د ایران حقابه په سم او عادلانه ډول ورکړل شي. هغه یکشنبه پر خپله ایکس یا ټویټر خواله رسنۍ یوه پیغام کې لیکلي د 1450 کال د اوبو تړون له مخې ایران پلاوي ته په دهراوت کې د اوبو کچې ارزولو تمځای د کتلو اجازه ورکول په باور جوړونه او ښه ګاونډیتوب کې د کارنده تعاملاتو پیل لپاره مثبته نښه ده. نوموړي زیاته کړې دا سول شویو کارپوهانو د مشاهدې له مخې چې د دهراوت تمځای کې اوبه کتلې او اندازه کړي دي د 1402 کال زمري میاشت کې د اوبو د جریان اندازه د یوه نورمال اوبیز کال د میاشتنۍ کچې پرتله کمه وه. په دهراوت کې د اوبو اندازه کولو دغه تمځای تر کجکي بند پورته دی چې هلمند سیند ته ترې د بهیدونکو اوبو اندازه محاسبه کیږي. پاکستان کې د پی ټی ایم د لسګونو غړیو نیونه د بشري حقونو سازمانونو یې غندنه کړې. د پښتون ژغورنې غورځنګ په اسلام آباد کې د تېرو جمعې ورځې له ترسره شوي لاریون وروسته د خپلو لسګونو غړو د نیول کېدو خبر ورکوي چې پکې څو مشهورې څېرې هم شامل دي. په نویل شویو کسانو کې د بشري حقونو یوه مخکښ فعاله ایمان زینب مزاري او مخکښ سیاستوال او د قومي اسمبلۍ پخوانی غړی علي وزیر شامل دی. دوی پرون یکشنبه وروسته له هغې ونیول شول چې د تېرو جمعې په ورځ په اسلام آباد کې په یوه لاریون کې ګډون او ویناوې وکړې. ایمان زینب مزاري د عمران خان په مشرۍ د تحریک انصاف د ګوند د غړې او د بشري حقونو د پخوانۍ وزیر شیرین مزاري لور ده. د زینب جنجوا په نوم یوې مدافع وکیلې فرانس پریس خبري اژانس ته وویل چې دواړه فعالان پرون یکشنبه د اسلام آباد په یوه محکمه کې راڅرګند شول او د تروریزم ضد قانون لاندې یوه دوسیه کې په توقیف کې. ملا برادر د ناقانون او بې کیفیته درملو د مخنیوي کړنلاره منظور کړه. د طالبانو د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند د دوی د رژیم د اقتصادي کمیسون په غونډه کې د بې کیفیته او ناقانونه درملو د وارداتو د مخنیوي کړنلاره تصدیق کړې ده. د نوموړي مطبوعاتي دفتر ویلي چې په دغه ناسته کې د ملي پراختیا ستراتیژۍ پر جوړولو د سرو زرو قاچاق د مخنیوي په اړه هم خبرې شوي دي. د طالبانو له واکمنېدو سره په ځینو اصلاحي برخو کې د پرمختګونو او د طالبانو د جدیت خبرونه ورکول کیږي. له دې سره نیوکې دا دي چې طالبانو واک انحصاري کړی او له متخصصینو په تشدیدونکي رژیم کې د حکومتوالۍ چارې او نړیوالو سره اقتصادي او نور تعاملات ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. طالبانو د معترض ښځو د یو غورځنګ اته غړي د نیولو څو ساعته وروسته بیرته خوشې کړې. د افغانستان د ښځو د یووالي او پیوستون په نوم د معترض ښځو یو غورځنګ وایي چې طالبانو د یکشنبې ماښام د دغه غورځنګ اته تنه غړي د څو ساعتونو لپاره په توقیف کې د ساتلو وروسته بیرته خوشې کړې دي. دغه غورځنګ د دوشنبې په ورځ د اګست 21مه چې د زمري دیرشمه ده په یوه اعلامیه کې چې د ایکس ټولنیزو شبکې له لارې یې خپره کړې ویلي چې طالبانو دا ښځې په یوه کور کې نیولې وې. د دې غورځنګ د خلکو د ګډو هڅو په پایله کې بیرته خوشي کړي دي. طالبانو د یکشنبې د ورځې په ماښام دا معترضې ښځې د کابل په خیرخانه مینه کې د یو سرپټي کور کې نیولې وې. په ټولنیزو رسنیو کې د دغه نیول شویو ښځو نومونه خاټول، هاجره آزاده او دوه هغه لوڼې حسینه سروري، فریده مهیب
توبه عطایی او لیما امیری خودل شوی دی. در رپورتون لما خیده معترض خود غختل چی پا یوا سرپوتی کور کیا و اعتراضی غند جوره کری چی در طالبان و در امنیتی ساتون کلخوایی کور پنخه شوی و در غند جوره دولان دی در خزی ونی ولی. زلنسکی وایي د F-14 جنگي جیټ الوتکو د ورکړې پریکړه تاریخي او الهام ورکوونکې ده. د اوکراین جمهور رئیس ولادیمیر زلنسکي د ډنمارک او هالند هغه پریکړه تاریخي وبلله چې له مخې به یې کیف ته F-14 امریکایی جنگی جیټ الوتکې ورکړل شي. ښاغلی زلنسکي یکشنبه د اګست 6مه چې د زمري 9 ده د هالند صدراعظم مارک روټ سره په ګډ خبري کانفرانس کې د هیواد ته د جنگي جیټ الوتکو پریکړه تاریخي الهام ورکوونکې او قوي وبلله او زیاته کړه چې دا د اوکراین لپاره یو قومي ملاتړ دی او د روزنې ماموریتونه وار د مخه پیل شوي دي. هغه زیاته کړه دا زما لپاره ویاړ دی چې ډنمارک د هالند سره یو ځای F-14 جنګي جیټ الوتکې اوکراین ته ورکوي چې د روسیې څخه ازادۍ او بې منطقې تیری په مقابل کې ترې کار اخیستل کیږي. هالند د هوایي ځواکونو په چوکاټ کې 200 باله F-14 امریکایي جیټ الوتکې لري، خو تر اوسه نه ده څرګنده چې دا هیواد به څومره د الوتکې اوکراین ته ورکړي. خو د هالند صدراعظم وویل چې په دې هکله به پریکړه د متحدینو سره تر سلا مشورو وروسته وکړي. د افغانستان په 30 ولایتونو کې د ماشومانو د ګزند ضد واکسین کمپاین پیل شو. په افغانستان کې د یونیسف یو مسؤول وایي چې په 30 ولایتونو کې نن د ماشومانو د ګزند ضد واکسین کمپاین پیل شو. د یونیسف د پولیو د له منځه وړلو پروګرام د ارتباطاتو مسؤول کمال شاه سید ازادي راډیو ته وویل ټاکل شوی چې د کمپاین په ترڅ کې تر 5 کلونو ښکته 11 میلیونه ماشومانو ته د واکسین څاڅکي ورکړل شي. هغه وایي په پاتې 5 ولایتونو کې یوه اونۍ وروسته دا واکسین تطبیقیږي. نوموړي زیاته کړه د شمالي حوزې په 5 ولایتونو او روزګان کې یوه اونۍ وروسته کمپاین پلی کیږي. افغانستان او پاکستان د نړۍ یوازنۍ دوه هیوادونه دي چې تر اوسه پکې د ماشومانو د ګزن یا پولیو وایروس ریښې نه دي وچې شوي. د روان 2023 کال په ترڅ کې تر اوسه د افغانستان په ختیځ ولایت ننګرهار کې د پولیو 15 مثبتې پیښې ثبت شوي دي. وروستی خبر دا چې په جنوبي کوریا کې د ایران کنګل شوي 6 میلیارده ډالر شتمني د سویس مرکزي بانک ته ولیږدول شوه. د جنوبي کوریا رسنیو نن دوشنبه ویلي چې په دغه هیواد کې د ایران کنګل شوي شتمني ایران ته د انتقال او مبادلې په هدف 13 اونۍ د سویس مرکزي بانک ته ولیږدول شوه. د ازادي راډیو د خبر مرکزي څانګې لیکلي چې د سویس مرکزي بانک په پام کې لري چې د ایران دغه شتمني چې 6 میلیارده ډالر ارزښت لري د کوریا له پولي واحد وون څخه لومړی ډالرو او بیا یورو ته واوړي. دا پیسې له سویس وروسته قطر ته ځي چې هلته بیا ورته ایران لاسرسی پیدا کوي. ایران او متحده ایالتونو په وروستیو کې هوکړه وکړه چې په ایران کې د 5 امریکایي زندانیانو د ازادېدو په بدل کې به د جنوبي کوریا کې د ایران کنګل شوې شتمني ازاده او قطر ته لیږدول کیږي. قدرمنو کتونکو، دا و د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا او نورو مهمو خبرونو راپورونو چې زه ستاسو درنه حضور ته در حاضرېږم، ټول یې الله مو سپارم. د الله په امان.